السلام علیکم ملګرو نن به موږ د قرآن پاک د سوره بقره 28 نمبر او 29 نمبر آیات یې به پښتو کې ترجمه کوو او وسره به په حاشیو کې اردو ترجمه هم اردرومي او د انګریزي ترجمه به هم اردرومي. نو دا هغه خلکو دپاره چې هغه په پښتو باندې نه پوهېږي، په اردو پوهېږي، نو هغو دپاره اردو ترجمه په حاشیه کې رسي. او چې څوک په اردو نه پوهېږي، داسې خلک ته چې په پښتو نه پوهېږي، په اردو نه پوهېږي او انګریزي باندې پوهېږي، ولې چې انګریزي د دغې دنیا بین الاقوامي ژبه ده، نو هغې هم ترجمه وسره پرسي. نو ملګرو چلو شروع کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم الله نوم سره چې ډېر مهربانه ده، ډېر رحم کوونکه ده. کیف تکفرون بالله، څرنګه انکار کوي ته د الله نه. وکنتم اموات، او وو تاسو مړی، یعنی مړو سره وونه. کیف تکفرون بالله وکنتم اموات، تاسو څرنګه انکار کوئ شو د الله نه. که تاسو غور وکړو په دې باندې چې تاسو مړو، تاسو وونه سره، فاحیاکم، پس تاسو یې ژوندي کړلو. ثم یمیتکم، بیا به مړوي تاسو. یعنی موږ وینو کسو، موږ په مخ کې مولونه مري، مرغۍ مري، انسانون مري، ځناور مري، هر څه شی روان ده مري. ثم یمیتکم، بیا به مړوي تاسو. ثم یحییکم، بیا به ژوندي کوي تاسو. ثم الیه ترجعون، بیا به هغې طرف ته تاسو واپسي کوو. یعنی موږ مول د الله یو، هغې دغې زوی ته راستولی یو، او موږ آخر واپسي بیا کوونې دو الله طرف ته. هغې مخکې موږ درېدوني یو، او هغه به موږ سره د ښو بدو حساب کتاب وکړي. بیا به هغې نه پس موږ د هغې په نګرانۍ کې، دا نه چې کنې موږ بیا هم آزاد شولو، موږ به د هغې په نګرانۍ کې یا خو به موږ دوزخ ته راشو او یا به موږ جنت ته راشو. دا د موږ ژوندونه سایکل ده، یعنی پوره یوه دایره ده. نو دغې کې الله تعالی موږ ته هغه چې موږ نشته وو، هغې نه دغې دنیا ته موږ راغلو. دا خو موږ وینو کسو چې موږ یو په دې دنیا کې، او بیا موږ په مخ کې خلک مړیږي لګیا دي، او بیا هغې نه پس بیا ژوندون ده. دا غیب خبره ده. یعنی پهله موږ ته ظاهرا وښیه چې په ظاهر کې تاسو داسې یو، اوس غیب خبره ته شئ که ویحییکم، او بیا به تاسو زه ژوندي کوم. ثم الیه ترجعون، بیا به تاسو هغې طرف ته واپسي کوو. هو الذي، هغه، یعنی الله دې چې کوم ده هغه یو ده. خلق لکم، چې پیدا یې کړل، جوړ یې کړل تو دې پوره. ما فی الارض جمیعا، کوم څه چې په دې مځکه کې دي ټول. او دلته کې الله تعالی موږ ته خپل، یعنی چې موږ باندې د ده یو احسان ده، موږ خیال دی ساتي، هغه موږ ته څرګندوي چې دا هغه الله ده چې دا مځکه، دې نه مخکې خو یادي که نه چې مځکه مې ته جوړه کړه، اسمان مې ته جوړ کړه. اوس دلته کې یایي چې خلق لکم ما فی الارض، چې تاسو د پوره مو جوړ کړل چې کوم څه دي په مځکه کې جمیعا ټول. ثم استوى، بیا مې، یعنی بیا هغې توجه وکړه الی السما، اسمان طرف ته، بیا اسمان طرف ته متوجه شوه. پهله یې موږ دپاره په مځکه کې هر څه چې دي هغه یې پیدا کړل. اوس هرسې موږ د دغې مځکې نه فایده وخورو. خوراک وینه درومي موږ ته، شوک وینه درومي موږ ته، او وسره یې جوب د کوونو خزانې موږ ته درومي نه، سونې پکې شته دي،
سپین زر پکې شته، سره زر پکې شته، زمرد پکې شته، پټرول پکې شته، او داسې ګیس پکې شته، داسې نوره مولګه پکې شته. هر څه شی ته داسې سوچ وکړه دغې مځکې نه موږ تر درومي، او دا کله نه درومي. دې دا خزانې نه ختم کېږي، دا په خپل مقدار سره دا جوړې کړي دي، هر چا نصیب په دې کې اشاره. بیا هغې نه پس متوجه شول اسمان طرف ته، فسواهن سبع سماوات، بیا یې بروبار کړل 7 اسمانونه، وهو بكل شیء علیم، او هغه په هر څه باندې عالم ده، یعنی هر څه علم هغې سره شته، هر څه باندې هغه یعنی هغې په علم کې دي، هغه هر څه شی کولی شي، هغې علم ته څوک نشي رسېدلی. په دا مځکه کې چې کوم څه دي د هغې ټولو علم هغې سره شته، او چې په د اسمانونو کې څه شی دي هغې علم هغې سره شته. نو دا 7 اسمانونه هغه یې دی چې مو 7 اسمانونه بروبار کړل. نو ملګرو، الله تعالی موږ باندې خپل ځان پېژني چې زه هغه الله یم، او تاسو ته زه دا یم چې تاسو د مو عبادت کوو، مو سره څوک شریک مه ګڼو. هغه هر څه معاف کوي، خو ځان سره شریک نه معاف کوي. یعنی که ته د هغه سره بل داسې د هغه صفاتو والا ته وګڼې چې دا به د الله تعالی چار مته کوي، نو دا لکه چې ته د هغې سره شریک ګڼې. شریک چې کوم ده یعنی غیر الله نه چې ته یو ځلې وډور شوې، نو دا لکه چې تو هغې سره شریک جوړ کړه. تو باندې الله تعالی یوه کیسه کتونې دو، یو کس قتل کیږي، یو کس د کور نه غلا کیږي، تو باندې هغه الله تعالی وکتله، نو هغې الله تعالی دا مطلب ده چې ته مې ګواه په جوړ کړې، اوس سبا ته په وخت ضرورت کې ته ګواهي کوې، او ته وډور شولې، تو باندې هغې ځواب وکړه چې که ګواهي دې وکړله نو بس بیا یې موتو شوله، نو بس بیا خو تو یعنی هغه الله تعالی چې کوم مقصد و چې تو باندې کتونې و، ته یې ګواه جوړ کړی وې، نو هغه خو فوت شول هغه مقصد. داسې مختلف قسم ته هغه دي چې ته الله تعالی صفاتو سره ته بل څوک شریک کړې، نو الله تعالی یې لکه څرنګې چې یو سړی ده هغه خپله ښځه یې دو، کاټ ښځه یې دو، هغې سره بل سړی دی ونسي، نو د څه حالات وي؟ آیا دا به دا ښځه معاف کړي، سړی به معاف کړي؟ نه یې معاف کوي. دا خو د انسان صفات ده. بیا د الله تعالی صفات چې هغه یې چې زه هر یو ګناه به معاف کوم، خو دغه ګناه نه معاف کوم چې ته یې مو سره څوک بل څوک په یعنی په خدای کې ته شریک وګڼې. نو انشاءالله امید لرو چې دغه دریم رکوع چې کوم و دغه به موږ دماغو ته رسېدلی او موږ به په باندې پوه شوي وو. مخکې انشاءالله چې موږ څلورم رکوع دا د آدم علیه السلام تخلیق باره کې ده، نو دغې به موږ ترجمه کوو. هغې وخت راسې اجازت غواړم. الله حافظ.